بسم الله الرحمن الرحيم اياك نعبد واياك نستعين دانتاكي ستيج من تمرا مشرور نستدي راشيشنا اشيك منير بھائی عظمت مير صاحب عنایت الله محمود دي صدر سيگندا کمران فٹک اعظم فٹک ثنا الله شاہ او تمرا دانتاكي ذبیح نا نور ندیم نا ولایت شاہ صاحب مسعود دا ملک امیر دا حسن ناظر نا څومره هادي چې مې خپل ټیم ډېر بلاګي بار حال کچا نو مې نه یو خصې ما دا ټول شهزاد دا دیون کی سره شهرو ګینن بار حال زاد ته څه ټول ډېر مشکوریا خاص طور باندې ورکر چې څومره الیکشن کمپین او ګرام دا درې وړه سیټو چې موږ ګټلې دا صرف او صرف د ورکر په مهنت باندې او د خان ویژن او د ورکر دا حقیقت خبره ده دا د زړه نه چې دې کې د هیڅ کمال نه د خان سره د عوامینا او د ورکرز کور په کور تلل د خان پیغام رسول او خلک وټو ته رسول دومره زیات کمپین موږ نه ده کړه لکه څومره چې ورکرز کړه ده دا درې وړه سیټونه یې توسې دي توسې ګټلې دي دیکھې چا کمال نشته ده الله تعالی توسې سبب جوړ کړی دا موږ نه وګټل اچھا بل چې ضروري خبره ده کله ها کله ها چې تو تا څوپر پراپر کال نه ملا شو بیا چې تا تلل یا داسې ریلی استل یا فرض کړه چې تا آفس رکشن استل یا داسې غیر ضروری اجتماع نه لږ باندې پرهیز کوو نن سبا چې کوم حالات دي هغې مطابق موږ خپله د سیکیورټي خیال ډېر ساتو د خپلو زونونو د خپلو ورکرونو د خپل چې څومره هي مشرون کشرون حالات داسې دي چې موږ به ډېره د حکمت نه چار وخورو نو مو ته امید ده چې څو پرې پراپر کار نه دي ته ملاو کتي طور باندې داسې ریلی ما جوړاو دغه ما جوړاو چې دا اجتماع ما جوړاو خاص کرکې د پاکستان تحریک انصاف په نوما باندې هغې ډېرې وجوهات دي بله خبره دا ده چې دا کوم غلطې پروپیګنډې چې کېږي او داسې طریقې سره چې لکه نن حالانکه پوسټل بیلټ وو بیا هغې نه بعد فائنل ریزلټ وو داسې هیڅ قسم داسې کسان وه موږ سیاسي مخالفین چې دي هغه عجیب او غریب قسم ته پروپیګنډا پیلاو کی چې یاره موږ هو ریکاؤنټنګ کیږي او دا شای کیږي هیڅ ریکاؤنټنګ نه کیږي منډه دا شای شته نه ده نو په دې باندې کتي طور باندې بیا یقین ما سوتو موږ ته فارم 49 هم ملاو ده 48 هم 48 هم ملاو ده 47 ملاو ده 49 ملاو ده موږ سره خپل شته زبېتو سره په فیسبوک باندې شیر کړم یا تاسو خپل باندې وکسوي او ایس دا سه مزلانش دا مجھتا فائنل ریزلٹ ملاو دا مجھا باقاعدہ طور منی دا اعلان کہو زہا باقاعدہ طور منی دا اعلان کہو چھے پی کے 97 خورشید خٹک تا خپل کنسلیڈیٹڈ فائنل ریزلٹ ملاو دا او پی کے 98 والا موتا فائنل ریزلٹ ملاو دا انشاءاللہ تعالی دے خدای پا لوئے فضل سرا مجھ الیکشن گٹلا دا آغی اعلان حشوا دا او کمپیوټر ته د انټری هشوی دی الیکشن کمیشن اف پاکستان پر رسیدلې دی ایس چا په پر پیګنډا کې مارسو ما غیر ضروری بحث او تکرار کوي چا سره چې په فیسبوک باندې کې دا صرف توسي چیړي دا ډیرا ګرونه خبره ای چې 25 سال مله کونو اقتدار نه کړه ته څوک بوسه نو ظاهره خبره تکلیف خو وي او ان شاء الله تعالی پاکستان تحریک انصاف پر کورونو دا ناممکن ممکن کړه بل انی ولا هم مشتمل او دا انی والا کنسولیڈیٹڈ فائنل ریزلٹ ہاں ملا ہوتا منعیر شل بہار حال کتی طور میں چا پروپیگنڈے کے مار سوئے اور بلا خبر دا دو چھے انشاءاللہ لگا سرنگی کامنا نٹک دیتا ہو یا چھے پو کے پی کے کے بمورا صوبائی حکومت وی اور پو مرکز کے ہاں پاکستان تحریک صاحب پو دی پوزیشن کے دا چھے چا سرائے لائز ہو کی انشاءاللہ غابو ہاں پو حکومت کرسی اور لیکن جبر والا ظلم والا کیم داستان چھے ہوں اے جبر دے ظلم والا کیم دور چھے ہوں آپ 8 فروری میں دے سترگا چھے ڈوبی دلا آگے سارا ڈوب شوار چھاپ مجھا بے دیار دیا دل ہن نہیں لگدا مجھا انتقام نہ ہو پھلو نہ انتقام دے مجھا منصور کشتانہ دے مجھا پاٹے انتقام یا بدل و خستنے والا نظریہ و سوچ داری بلکہ مجھا بے دے دو اصلاح دو پرا خاما خادا سے سنا وکہو چارے کہو چھے دو اصلاح ہو شی اگے سرا اور انشاءاللہ تو سے یقین سو تو ہے
چې پاکستان طریقے انصاف چې کین پروجیکٹ وو چې بنشيو او ان شاء الله موږ بیا شروع کوو او ایک احساس پروگرام صحت کارڈ سوال لنگر خانه سوال او ته شیلٹر ہوم سوال داسې نور اډر پروجیکٹ دی ایڈی خان پشاور پر ایکسپریس وی سوال دا ټول شاینا وو ان شاء الله شروع کیږي علی خان به د موږ ان شاء الله چیف منسٹر وی او موږ به سره سترنګ حکومت وی او پلا هر روپے هر انا اب دے ورکر په منشام دے پټه منشور مطابق او خپل خپل علاقې کې لاګي دې تو سې ډېر شکریا ده کوم سبینا تو سې ډېر انتظار وکړل او اوس چې پی کے 98 والا کین کسان دی خپل لوټ شو خپل ضرورت احتیاط را او نور چې کین پروگرام جوړی شو تی هغه اوس دې نه مره باندې ډېر شکریا شروع تا وا شروع تا وا شروع پښتنې ورا یو پښتون شیروایا شیروایا فرمایشتا شیروایا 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 غالیوایا مودا مودا چې کله الیکشن وو اچھا کله چې الیکشن وو کنه بیا چا یو چې پی کے 97 کې یو کاستا هغه بار بار داسې خبره کوي مو بار بار راځي تقریرونو کې آئے دوال چې دوی پولیس ولا ځون سره کردی او دا به چې زه پوسه ولې زرا زه پوسه ولې زرا ملاو یو آلتا یو ایموش ہوتا ہوں اگی با دی دعوا گیا چھے زی پوسا والے سرا ملاو یا پہلا خبرہ خدا دو چھے انتہائی دے شرم خبرہ دو دو پرا دوارو کسانو دو پرا انتہائی دے شرم خبرہ دو کتی طور مندے علاقہ پشتونے والیش کے گزارا کو داتا طریقہ دو آگا اے درے چھے کم مندے قوم و ملک فخر کئی او دو آئے دی دے چیشی سرا منصوب کئی دے دوئے غلط اور دوئے دیر مطلب ہے چھے آگا نیچ ٹائپ تا اور دیر کم قیمتیں لگی آیا ہے مجھے داری دا کئی اور دوئے دا منصوب کئی مجھے پوسا والے سرا ملاوی ہو دا دے مجھے دے درو اور دے مجھے دے ملک اور دے مجھے دے خورے دا وال دشمن دی مو دا خبر آئے دا کڑے واج دا پوسا موسا مائلس چھے دا کم دعا کسان کئی دا دے عوام پزلونو کے بلکل لون دی دی دا ٹولنا لون دے والا دی دا سے قسم تا دا سے لولے والا خبر ایک اول چیزا ہے پوسا والی سرا ملا ہویا دا سے یا دا سے کتی دور مندے آسے نشتا دا دا ٹولے در ہے مجھا فخر دا مجھا پودے مندے فخر کھو او انشاءاللہ و تعالی مجھا کلا ہا ہواہ ہے در آئے واہ ہم اکما کتی دور مندے چاہتا لون دے کھوانے دا چاہتا استعمال کھوانے دا نپریر دو نین پاکستان تاریخ انصاف تا پورا قوم منڈیٹ ورکڑا دا او پا پورا ملک ورکڑا دا اے دے دے واجنا پا دو خبرو کی کتی طور مندے رونو شو مو دا آگو تا دا مصرارے لیا دا ٹپا میں بیتا ہے لیا چے خلاو پا زورو در نواخلام زبر اکوائیم اوش پا ونا خیر جاؤم تو بیا میں دا ہاں بیتا ویلیو بیا میں اخپلو مخالفونا دا دا ہاں ویلیو چے خدای دے پا دس زائے کی راکا چه غنم ترنگ وی چڑه گل نی ولی نن سبا چونکه ده چنو موسم ده گل هنی ولا او انشاءالله تعالی آغا سه ورسول خدای وکرد خدای پاک ده مجا پرداو سو تلا ده تو سه ورکرونو زد تو سه تا پا دوارو لسو سلام کاؤن چه مجا دره وڑه حلکه ده تو سه پا محنت گتلی دی او مجا با انشاءالله تعالی کم ورکر چه ده پا کلی که چه سرا کمیٹ پیڑ کردی او ست سا منصوبے وی تشہیلی چھے پاکستان تاریخ انصاف چھے حکومت کے اقتدار کی وی مجھ با دادا چارکو تو سے یقین سو تو ہے آقا خورشید خٹک صاحب کڑی کا شاید خٹک صاحب کڑی آقا مو کڑی نو کتی طور مدے بے تو سے سترگے لون دکھوانے تا نویر کھو کتی طور مدے زاخ پل ورکر سترگے بچے گوان کتی طور مدے بے لون دکھوانے تا نویر کھو او بل زبے دے خپل ورکر او دے ایم پی اے مینے میاز کے کیم دا سے کسان چھے کیم رکوٹ جڑی جی آگا غیش پر سر خوانے کوشش کئی یا آگا دے دوئینا آگی توجہ ہٹاو خوانے کوشش کئی آگی بو زب بیغ بنیاد دیتا ہو بو سائن او زب و دا پارٹی دواز آراز ہے تسے صدر پدشو ہے دا پارٹی میں دے دا سے گن نظر دے دا صفحہ کاؤں انشاءاللہ موتا سارا دے دیکھے ہو دے ضرورت خانشتا دا چھے موتا ادا میں لاؤشی بے دا صفحہ کاؤں بغیر دے ہو دے نہیں دے دا صفحہ کاؤں ٹھیک شو رہے کہنا آزا دا سے پیزانا یو یو پیزانا او پا دا الیکشن کے میں وقت تل مو ٹول نوٹ کری دی مو ٹول نوٹ کری دی چھے سوکے نو مو پورے پیٹی آئی کی دی چھے
Mota tola pata do, yot so doi. Mota e voie va pata do, ce nu mă pare soc piti ai gidi, e nu mă na lon de soc puti și gidi. Da, habara sara ștana. Da, o să doi moșa gai gana, să moșa gai gana, n-au da moșa gai gana. O se or voi. Ce e Kim Kazan? Kim Kazan po da se te piti ai gidi, da asal gadar di de parte. Da aga dar di ce ameșa parte da nuksan rasai. Da, ce mahta Alexander ții, da, gătăron, bă, mă-o de ta fără, cădivi, inșallah. O, vărcărtă bă, ticăt dărgu. Da, zărori, ne do. Ce ar vaxte bă, ticăt e mă să răi, ar vaxte bă, Khurshid să răi, ar vaxte bă, Shahid să răi. Da, zărori, ne do. Open merit, cu vii, open merit, inșallah. Mă-o bă, inșallah, cu. Tu se, tu se, dera, șucuria, dera, mână.